السلام علیکم سلامونه او نیکه هلمې قبول کړی دوستانو د پښتو ټیوټوریلز ډاٹ نیٹ نزه عبد الولی تاسو بس د کوي ایم ایس ایکسل 2007 دوستانو ایم ایس ایکسل 2001 چې کوم دی دا یو اپلیکیشن سافټویر دی په کوم کې چې مونږه شیټس جوړو ورک شیټس جوړو او په کې مختلف قسم شیټس راځي چې هغه کې ډیټا شیټس هم وي سیلری شیټس هم وي په کې د آفیسز وغیرہ کار هم کیږي پاکی مار شیٹس وغیرہ مطلب مختلف شیٹس ہی پاکی من کار کو فارمولاز پر بیس باندے ہو پاکی مختلف فارمولاز منگ استعمال ہو پر ایم ایس ایکسل کے ادائی اپلیکیشن سو پر دے چپ دے کے دا دیر زیادہ استعمالی ایم ایس ایکسل کے کار کو لولا مخ کے بتا سو مایکروسافٹ آفیس 2007 یعنی 2001 چکم دے آگا با انسٹال کے پخپل کمپیوٹر کیا ہو چکل آگا انسٹال کے دا آگا دا سیڈی نا ہم انسٹال کو لے شئی ہو یا آن لائن تا سو آگا ڈاؤنلوڈ کے بیا انسٹال کے چکل تاسو هغه انسٹال کړئ نو بیا بس تاسو په دې سٹارټ مینیو ته چې تاسو ورشي په دې ځای کې به تاسو ته هغه بیا ښکاري په خپل پروګرامز ته به ورشي په هغه کې به مایکروسافټ آفیس دې ځای کې وي په هغه چې کلیک وکړئ نو په هغه کې ټول پروګرامونه د مایکروسافټ آفیس راشي معنی ورډ ایکسل ایکسس پاورپوینټ ټول سافټویرز راشي نو په هغه کې دلته کې تاسو سره موجود وي مایکروسافټ آفیس ایکسل 2007 پاگی بانی چی من کلک کو نو دا بیا اوپن شی سی دا نو زتا ستا پا دی انٹروڈکشن کلاس کے وائی ما چی ایم ایس ایکسل چکم دیا با مو سر سنگ اخکاری نی سنگ با منگتا لیدل کی گی دا سوپیر چکل منگا فرس ٹائم اوپن کو نو سم منگتا اخکاری نو آگی تا تز یو انٹروڈکشن پا دی ویڈیو کی در کوم چی ایم ایس ایکسل چکل من خلاس کو نو دا غی اپیرنس یعنی اولنے شکل سرقم وی د اولنی شکل دا سرکار او د دې دا کم سیکشن زیدا د سر نوای ما جدي سر نه واخلي او دا سي د اخر پوري دا چکم د دې سیکشن دي یعنی د چکم مختلف ځای نو دي غس هغه ته سنو مو نوای سیدا ټول ناول بس تاسو په سر کې دا یو بٹن بخاري دي ته آفیس بٹن وای په دې آفیس بٹن کې تاسو کول کلیک وکي نو ډراپ ډاون لیست را کولاو شي او په دې لیست کې چکم دې دلته کې موږ نوې فایل خلاصولې شو نیو فایل دلته کې لیکلې دي ګوره او اوپن چکم دے یو بل منگ سر مخ کی موجود ہے فائل منگ اوپن کول غوڑو یا سیو دے فائل کے منگ سے کارو کو بدے ڈاکومنٹ کے دا منگ سیو کول غوڑو یا پرنٹ کول دا سی مختلف چکم بنیادی آپشن دیا بدے آفیس بٹن کے موجود ہے جو واپس پہ کلک ہوگی دا غیب شی دین علاوہ تک یو بل یو سو بٹن تا سو وڑی وڑی کاری دا کوک ایکسس ٹول بار وہ یعنی چھ پتے زیس طرح کم منگ رسائی غوڑو کم بٹن تا کم کمانڈز تا پا ایم ایس ایکسل کے نو آغا منگ دلتا کی زانتا راوستل شو او یو قطار تے جوڑا ہو لے شو پتے زیس کے بائی ڈیفالٹ دا سیو بٹن را غلی دا انڈو او ریڈو او کنور منگ زیتا وال غوڑو نو دا اور کوٹے کن تا کی دا توری نشان تا ستوخ کاری پتے میں چمنگ لکو نو تا کی نوری اپشن ایم دی چکم منگ غوڑو ایٹ کول نو آغی باندی چمنگ لکو کو آغا ایٹ شی او بل ایٹ شو سرکو بل منگ ایٹ کول غوڑو دا بل ایٹ شو پرنٹ پریویو یا موږ د سپیلینګ چک د پاره د سپیلینګ ول اپشن په ګټ کول غواړو دا سي نور موږ ګټ کولې شو او که دینه زیات موږ د بګاری نو دغه براشو مور کمانډز ته د زینه موږ نور لگا ایډ کولې شو زما مطلب دی چې دا د کویک اکسس ټول بار وای دینه بعد دغه کې کوم تاسو ته پټې ښکاری د زینه واخل تر دې ځای پوري کنه نو دې ته وای ټایټل بار په هر یو سافټویر کې تاسو ته دا موجود وي که فوټوشاپ وي که کورل ڈرا وي که هر یو زوی نو باقي د ټایټل بار موجود وي په ټایټل بار کې همیشه د فایل نوم راځي ان دې ته بای ډیفالت چې کوم دی بک 1 نوم ورکړ شوی دی صحیح ده بک 1 نوم دې ته ورکړ شوی دا نو موږ چې کله دا فایل سیو کوو نو دا نو موږ ورته خپل مرزي می خوستلې شو او ورسره دلته کې دې پروګرام نوم راځي یعنی مایکروسافټ ایکسل دغه بعد دا درې بٹن دي دې ته کیپشن بٹنز وي او په دې په ذریعہ باندې دا فایل موږ مینیمایز کولې شو یعنی ارزي تور باندې بندولې شو او ریسٹور ډاون کولې شو یعنی ورکوټې کولې غټولې شو په دې بٹن باندې او په دې خواته بٹن باندې دا موږ کلوز کولې شو یعنی پروګرام بندولې شو اگر علاوہ دا بل چکن دیتا سخکاری دیتا مینیو بار ہوئی دا گمی بٹن جیتا سخکاری ہوم انسرٹ پیج لی آؤٹ وغیرہ وغیرہ دیتا ہوئی مینیو بار صحیح دانو پا دے مینیو بار کے چکم بانی تا سکلے کوئی پیدا غیر دن چکم کمانڈو نے دیا غد دا تخکاری شی و ہم دارنگا پا دے کے مختلف کمانڈ دیا غیر باندے ممنکار کو پا دے ایکسل پر روان ویڈیوز کے لان دیتا سراشی دیسے کی تا سو گو رہے ہیں دیتا دے کے لیے F6 دیتا نیم باکس ہوئے نیم باکس نا مانا دائی کنا چھتل تاکہ من کما خانہ سلیکٹ کو پدے جائے گی نو داغی خانے نوم دل تاکہ پدے نیم باکس تکاری یعنی چھکم خانہ تا سلیکٹ کری داغی چھکم نوم جوڑی گی مثال پر طور مانی دل تاکہ کولم وائز ای نوم دے او رو وائز دے نوم دے دا وم نمبر رو دا او ای کولم دے نو دا نوم سے جوڑ شل تاکہ دا خانے خپل نوم جوڑ شو ای سیون نو تاکہ پدے کما خانہ کی جتاک لکڑی داغی نوم بل داگی تا تکاری چکا دیتا وی نیم باکس اور سره خوا کې د فارمولا بار ویل دغه چې موږ فارم کومه فارمولا ولګو نو هغه بل دغه تاسو ښکاری او دا ا بي سي دي اي اف جي چې کوم لیکلي دي دا چې کوم دی د کالم هيدینګز وي
یعنی چکم کالم ستوی کالم دا یو اوغت قطار چکم دے دیتا کالم وی سیدا دا یو کالم چکم دے دا یت اوغت دا قطار چکم دے پوغت والی په حساب سره دیتا کالم وی نو دا ہیڈنگ سره دا دے یعنی دا یو ایچ کالم دے سیدا دا جی کالم دے اور دا لاندې چکم 1 2 3 4 5 یو دا درې زرو پنځه داسې لاندې تری دی کنه دیتا رو ہیڈنگ وی یعنی دا چکم دا پرو قطار دے دی ہیڈنگ دے سیدا او په دې مینس کې چې تر شنو دي چې دا یو خانه د دې سیل وی په انګلیش کې او په پښتو کې ورته خانه وي نو دا چې کوم تر شي دا ګوره دا سکرول بار دې د لاندې او بره کده تل غوړې نو په دې کې تل شي کنه په دې کوم فایل تا کار کړې وي زیات نو باقي دې تر تم تل شي په دې بل کې یو ورټیکل سکرول بار دې یو هوریزنټل دې او دا غنې دې چې تاسو کتل شي چې دا یو شیټس دې لګي دا تاسو ښکاری کنه نو دته شیټ بٹنز وای دا 1 2 3 درې شیټونه چې کوم دی بای ډیفالت یو فایل ته کولاو کې پاره کې درې شیټونه ډیفالت په تور باندې راځي کنه ورته اډ کول غواړم دلته نه اډ کول شي دا بٹن یې ورکړی دا په دې بٹن باندې چې کلیک وکړي نو یو بل ورک شیټ په خلاص شي اتوماتیکلی هغه نوم ورکړل شو شیټ نمبر 4 نو نور چې تور کې نو هم پکې دا شان زیاتی او دې ځکه دا بٹن دا په دې په ذریعہ باندې ته دا پیج زوم کول شي یعنی غټول شي دا پیج کې تا پیج کم حصہ کې چې کار کې کا غټول او کمول غواړي یعنی زوم کول غواړي رانه دې کول غواړي د دنیا کول شي نو دغه فارمولا بار چې کوم تاسو تخکاری د چلته کې فارمولا ولي کې نو دا غیر رزلټ به تاسو تخکاری مثال په تور یو فارمولا د پاغي په ترو باندې زده دي کې اورنج دې هغه جمع کول غواړم سیدا دا فارمولا رزلټ دلته کې راغی رزلټ دې 0 سیدا دلته کې اوسلی کوم دا به جمع شیل دا یعنی اورنج ما جمع کو دې فارمولې په ذریعہ باندې سیدا نو فارمولا دا دې ته فارمولا برخ کاری دلته کې ته رزلټ کاری نو دا د دې ام اس ایکسل ابتدایي چکم د شکل دی اولنې شکل دی تاسو په همدغه رنگ ښکاری نو در روان ویډیوز نه بس تاسو ته سٹارټ کوم چې مونږ ام اس ایکسل کې د آپشن چکم دی دا مونږ زده کو او دا غي پوری تاسو په خپله سپاره ما دا ویب سټ دا ګوري دي کې نور هم ډېر زده کړی دي تاسو لپاره ډېر ویډیو ټیوټوریلز دي د کمپیوټر مختلف پروګرامونو په حواله سره ما عبدالولی ته اجازه ترا کړې ده الله پامان